د کابل د مظاهرو په اړه د ډیپلوماټیکو مراجعو خبرګون. امریکا وایي چې یو شمیر وړو سیاسي څیرو له مظاهرو څخه د تشدد د خپراوي په خاطر استفاده کړې ده. ملګرو ملتونو بیا له اعتراض کوونکو څخه وغوښتي چې د خلکو ژوند له خطر سره مخامخ نه کړي. چین ته د امریکا خبرداری. د امریکا د دفاع وزیر ویلي چې واشنگتن د جنوبي چین سمندر په ټاپوګانو کې د بیجنګ نظامي تحرکات نشي زغملی. او د افغان او ویست انډیز لوبډلو سیالۍ. د کرکټ لوبغاړو د کابل د مرګونې چاودنې له امله ژور خفګان څرګند کړی دی. افغان لوبډله تر خپلې بایلې وروسته د پوره چمتووالي خبر ورکوي. دا او ډېر نور له موږ سره ده. السلام علیکم، ماهم بخیر. زه احمد شکیب دوستیم. روانه نیم ساعته پښتو خبری خبرونه مو آنلاین پر فیسبوک هم خبریږي. که وخت در سره وینو ملتیا مو وکړئ. پروګرام له کابل څخه په یو خبر پیلوو. له کابل څخه په راغلو خبرونو کې ویل شوي چې نن د افغانستان د سنا مجلس د زوی سالم ایزدیار د جنازې په مراسمو کې دوه درې چاودنې شوي دي. سالم پرون په یو لاریون کې ووژل شو. پر همدې حال د کابل پولیسو لاریون کوونکو څخه غوښتي چې خپل لاریون ختم کړي. لاریون په کابل کې له زورورې چاودنې وروسته د جمعې په ورځ پیل شو او نن یې دویمه ورځ ده. د همدې خبر په اړه نور معلومات له خپل همکار رحیم ګل ساروان نه اخلم چې د سکایپ له لارې راسره وصل دی. ساروان صاحب، پروګرام ته پخیر راغلئ. چاودنه څه وخت رامنځته شوه او کومو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده؟ ساروان صاحب، زما غږ اورئ؟ مننه. پېښه په دغه بادامباغ په همدې سیمه کې رامنځته شوې ده. دا د ایزدیار په زوی باندې سالم ایزدیار جنازه وه. دې جنازې ته حکومتي چارواکي هم راغلي وو. محلي خلک دلته مونږ ته وایي چې ډاکټر عبدالله اجرایه رئیس، امرالله صالح، احمد جمسود د پارلمان ځینې غړي د الماس په ګډون باندې دې جنازې ته راغلي. په جنازه کې غوښتل چې برخه واخلي. البته ځینې محلي عیني شاهدان وایي چې دوه انتحار کوونکي او درې مواد چې ځینې وایي چې نه درې ځانمرګي وو او درې واړو ځانونه پرله پسې چولي دي. لومړني معلومات دا ښيي چې څلور څلوېښت تنه په دې پېښه کې وژل شوي او ټپیان شوي دي. یعنې مرګ ژوبله ورته اوښتې ده. یوازې د نولسو منل شوې ده چې دوی وژل شوي دي په دې پېښه کې. عیني شاهدانو په قول باندې چې البته رسمي منابع موږ نه لرو، په دې اړه تر اوسه پورې دوی وایي چې امرالله صالح هم په دې پېښه کې ټپي شوی دی. د دې تر څنګ کابل پوهنتون رئیس هم په دې پېښه کې ټپي شوی دی. د الماس په اړه باندې هم غړی دی، هغه هم په دې پېښه کې ټپي شوی دی. د دې تر څنګ دلته خلک ډېر زیات تحریدلي دي. وړاندې څوک نشي ورتلی. دغه څوک چې د جنازې ته راغلي وو، هغوی ډېر زیات سخت قهر دي. د دوو ځانمرګو په ځای کې یا په دې سیمه کې د هغوی نه ځینې اثار پاتې شوي دي چې یو د ولایاتو پورې مربوط دي. البته د دوی د بدن هغه هډونه هم پراته وو. مولوي چې دغه جنازه یې کوله، د هغه هډوکو یې بیخي نه ښکاري. غوښې یې پرخي تاسو شوي او په ونو باندې ونو کې د هغه د بدن هغه ټول عضوې پرتې دي. د دې تر څنګ اوس دغه پېښه تقریبا یو ساعت یو نیم ساعت مخکې شوې ده چې دلته جنازه په پنځه بجې درې بجې وشي او له هغه نه وروسته د غونډۍ د ماسال فهیم په دغه غونډۍ کې پاس خاورو ته وسپارل شي. اما ځینې کسان چې دلته راغلي وو، هغوی نه دي صحیح نه اوسېدي. او ساروان صاحب، پوښتنه پیدا کېږي چې آیا جنازه شوې ده، د جنازې مراسم ترسره شوي دي که چاودنې وشوې او د جنازې مراسم وځنډول شول؟ جنازه درېدلې وه، جنازه روانه وه. د جنازې په جریان کې دا ځانمرګي لیدلې شوي دي چې درې واړه سر په سر باندې شوي دي او مولوي لګیا وو چې هغه جنازه ورکوله او د دغه جنازې په جریان باندې دغه چاودنه شوې ده. د هغه نه وروسته خلک تحریدلي دي. اصل کوم دی چې د سالم ایزدیار لپاره پاس قبر سیندل شوی و، راغوس پورې خاورو ته نه ده سپارل شوی دی. په دغه ځای کې زمونږ یو بر نږدې ورغلو، د ساحې ته خلک ډېر زیات تحریدلي وو. څوک نه پرېښودل، ځینې خبریالان راووتل چې ګواکې دوی لپاره تعجیز وي او ځینې کسانو ځانو سره ځینې ساتیان هم له ځان سره لېږدول. او معلومه نه ده چې د ایزدیار سالم ایزدیار جنازه به کله خاورو ته سپارل. ډېره زیاته مننه. د دغو چاودنو مسؤلیت کوم کس او یا کومې ډلې په غاړه اخیستی ده؟ څه معلومات شته؟
موال د دغه چاودنو مسولیت کوم کس او یا کومیټه لپاره غاړه خسته ده تاسو سره کوم تازه معلومات شته په دې اړه؟ تر اوسه پورې دقیقه معلومه نه ده چې دا چاودنه چا کړې ده، مسولیت لا چا تر اوسه پورې په غاړه نه ده اخیستی او معلومات هم نشته. ده تاسو معلومی دي چې د څو سرلپسي د چهارشنبې د ورځې د چاودنې هم چا مسولیت په غاړه نه وه اخیستی. یو عیني شاهد ما ته ویلي دي چې زه البته کره ثبوت په دې اړه نه لرم، هغه عیني شاهد دا عیني شاهد د دښ په ده وویلې چې دوه ځانمرګې لیدلي چې د دوی دواړو نه تذکرې پاتې وي او د د د پر وینا باندې چې دا د خوست اوسېدونکي نور معلومات نشته. دغه ساحه چې دلته تاسې ویلی غونډۍ ده، له دې هر خوا نه خلک لاندې دغه جنازې جنازې چې کوم ځای کې کېږي تګ راتګ په اسانۍ باندې کېږي او کوم امنیتي موانع دلته نشته. ده ما چې د نن ورځې تحولاتو باندې کوم رپورټ جوړ کړی ده دغه رپورټ ساروان صاحب مخکې دې نه چې رپورټ ته لاړ شو د کابل ګارنیزیون له مظاهره کوونکو څخه غوښتي چې خپله مظاهره پای ته ورسوي. آیا مظاهره کوونکو دغه غوښتنه منلې ده؟ تر دې وروسته د دغې پوښتنې د ځواب نه وروسته به لاړ شو ستاسو رپورټ به واورو، خو اوس دغه ځواب ماته راکړئ لطفا. کابل ګارنیزیون هم دا غوښتنه کړې وه، نن د کورنیو چارو وزارت امنیتي مهم مراد علي مراد هم همدا غوښتنه بېرته تکرار کړې وي له مظاهره کوونکو نه چې تعصب دې اعتراض دې پرېږدي او خیمه دې خیمې نه دې لاړ شي. د دوی د جنرال مراد د وینا دا وه چې تهدیدات زیات دي او پرې لږي چې دغه د کابل پروسه زیانمنه شي او هغه کوم شیرپور څلور لارې کې چې دوی خیمه وهلې ده تر دغه وخته پورې هم هماغه خیمه په خپل ځای باندې لا تر اوسه نه ده دي کړې، یعنې د هغوی اعتراض لا روان و. یوه بجه دي ویل چې تر څو غوښتنې نه وي منل شوي دي، دغه خپل اعتراض ته به دوام ورکړي. اوس به موږ ورته هغه رپورټ چې ما چمتو کړی د ورځې کوم دي چې هغه به سره وګورو. د کابل د شیرپور په سلولارې کې د تیر ورځې د لاریون کوونکو احتساب نن هم دوام درلود. په دې خیمه کې راغول شوي د تیر ورځې لاریون کوونکي دي، دوی یو ځل بیا خپلې غوښتنې تکراروي. د احتساب خیمې ته د ولسي جرګې غړی لطیف بدرام هم راغلی و. بدرام خپلې غوښتنې داسې مطرح کړې: آخرین خواست ما تغییر غوښتنه مو د حکومت بدلون، د موقت حکومت ایجاد، د غنی او عبدالله استفاګانې دي. د تیرې ورځې لاریون چې د لاریون کوونکو په وینا د زنبق د څلور لارې د چاودنې قربانیانو ته د عدالت غوښتنې لپاره ترسره شوی و. په خپله د زنبق په څلور لارې کې د امنیتي ځواکونو او لاریون کوونکو ترمنځ د ټکر له امله خونړی شو. د کورنیو چارو وزارت وایي چې نن په ارکې په امنیتي ناسته کې لوی څارنوال ته دنده سپارل شوې تر څو د دې پېښې څېړنه وکړي او عاملین یې مجازات کړي. خو د کورنیو چارو وزارت امنیتي معین جنرال مراد علی مراد بیا ځینې وستوال ګرموي: متاسفانه د جمعې په ورځ موږ د هیوادوالو مدني تظاهرات د یو شمیر هغه افرادو لخوا چې د لاریونونو تجربه یې نه لرله او په لاریونونو کې یې مسله ګډون کړی و نظم یې اخلال کړ، او د پنځو هیوادوالو د وژل کېدو، د څلورو د ټپي کېدو او نولس پولیسو د ټپي کېدو لامل شول. خو ځینې مدني فعالان چې تېره ورځې په لاریون کې برخه لرله پولیس او په لاریون کې ځینې برخوال ګرموي: یعنی غیر حقوق بشری دی، یعنی غیر دموکراتیک حرکت د ځینې افسران یا سربازان لخوا، چې دا متاسفانه خشونت په تظاهرات یو دموکراتیک تظاهرات په خشونت تبدیل کړه، او د دې په منځ کې د مظاهرچیانو په منځ کې ځینې کړی هم داسې و غوښتل چې فضا هم داسې شي چې متاسفانه د زموږ تاسو سربازان دا وضعیت ورته مساعد کړه. لاریون کوونکي وایي دا لاریون په سر کې سیاسي نه بلکې په بشپړه توګه مدني او سوله ییز و، خو د دوی په وینا وروسته ځینې سیاستوال یې منځ ته ورغلل. بیادر دین روز مویجه زموږ راټولول فیسبوک کې و، نامرالله صالح نه مزیا مسعود هیڅ چا موږ نه وراوستي، دا چې وروسته راغلل او سیاسي استفاده یې کوله دا جلا خبره ده. کابل له څو ورځو راهیسې د پیښو شاهد دی. په دغه ښار کې نن کوټلي امنیتي تدابیر و، لارې او وټونه د خلکو په مخ تړلي و. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. په کابل کې تم کیږو. په پام کې ده د کابل پروسې تر عنوان لاندې یوه لویه نړیواله غونډه د سه شنبې په ورځ په کابل کې جوړه شي. په دغې غونډه کې به د اوویشتو هیوادونو او سازمانونو مشران ګډون وکړي. په کابل کې وروستیو پیښو ته په اشاره د افغانستان د کورنیو چارو وزارت امنیتي معین مراد علي مراد وایي چې له ګواښونو سره سره به یاده غونډه په خپل وخت پیل شي. کانفرنس کې پیش رو هست، کوم کانفرنس چې په مخ کې لرو ډیر یو مهم کانفرنس دی. لا ټول هغه ورونو څخه چې په پرونی مظاهره کې ګډون درلود غوړم چې هغه په جریان کې واچو چې تر امر ثانی پورې له مظاهرو څخه لاس واخلي. مقامات ویلي چې افغان حکومت به د کابل پروسې په غونډه کې له نړیوالو وغواړي چې له افغانستان سره خپل همکاري جاري وساتي. د کابل پولیسو له خلکو غوښتي چې د دې غونډې د امنیت په تامین کې همکاري وکړي.
پرم دی حال په افغانستان او عراق کې د امریکا پخوانی سفیر زلمی خلیلزاد له سپینې ماڼۍ غوښتي چې د پاکستان په اړه خپله تګلاره بدله کړي. خلیلزاد د امریکا غږ له خبریال خالد مفتون سره په یوې مرکې کې ویلي چې امریکا له حقانی شبکې سره د پاکستان پر اړیکو راضي نه ده. بشپړه مرکه. ښاغلی زلمی خلیلزاد وایي که چیرې د کابل په وروستي خونړي برید کې د افغانستان د حکومت د ادعا له مخې د پاکستان د استخباراتي شبکې ISI لاس وي، نو د امریکا حکومت باید د تروریزم د ملاتړو هیوادونو په لیست کې د دغه هیواد شاملولو بحث پیل کاندي. رفتارهای دیپلوماسي، فشارهای دیپلوماسي، ډیپلوماتیکو کړنو، ډیپلوماسۍ او ډیپلوماتیکو فشارونو، حتی اقتصادي فشارونو او سیاسي فشارونو تر اوسه کومه نتیجه نه ده ورکړې، او امریکا د حقانی له ډلې سره د پاکستان له رفتار او رابطې څخه راضي نه ده. اوس یو وخت راغلی دی چې د حقانی له شبکې سره چې د افغان حکومت له قوله د کابل د وروستي وحشي برید تر شا ده څه ډول چلند وشي. دومره یو لوی برید چې تقریبا 1500 افغانان او یو شمېر خارجان پکې مړه او زخمیان شول. زما وړاندیز دا دی چې د امریکا حکومت باید اوس د ترهګرو ډلو د حامی هیوادو په لیست کې د پاکستان د شاملولو بحث پیل کړي. د دغه بحث مثبتې او منفي جنبې دې وڅېړل شي. که د هغه واقعیت له مخې چې موجود دی رفتار ونه شي، د تروریزم د ملاتړو هیوادونو لیست خپل وزن او مشروعیت له لاسه ورکوي. کله چې ټول خلک دا مني چې دغه هیواد د تروریزم ملاتړی دی خو په دې لیست کې نشته، په دې توګه د دې لیست موجودیت بیا بې معنا دی. ښاغلی خلیلزاد زیاته کړه موجوده وضعیت د افغانستان او نړیوالې ټولنې په ګټه نه دی او باید د پاکستان پر ضد نور جدي اقدامات وشي. اگر اوضاع به قسمی که است فعلا هستند دوام کنه، که چیرې موجود وضعیت دوام وکړي، نو د افغانستان د حکومت او امریکا لپاره به یې قیمت څه وي؟ دا یوه اسانه پرېکړه نه ده. زما په فکر د موجودو شرایطو دوام د منلو وړ نه دی. د افغانانو ژوند د نړۍ د نورو خلکو د ژوند په شان عین اهمیت لري. آیا دا معقوله ده چې ومنل شي دا ډول حملې کیږي او د هیوادونو ترمنځ روابط او کار د پخوا په شان دوام پیدا کړي؟ که چیرې د موجود وضعیت دوام چې زما له نظره د منلو وړ نه دی، زه فکر کوم په دې حملې سره وضعیت د کیفیت له پلوه تغییر کړی. په ټولو شیانو اوس باید له سره بحث وشي چې معلومه شي مشکل څه شی دی، ولې د موجودې ستراتیژۍ تعقیب نتیجه نه ده ورکړې، کوم نوي اقدامات باید په پام کې ونیول شي. د یوې نوې ستراتیژۍ په هکله په کومه کې چې د تروریزم د ملاتړو هیوادونو په لیست کې د پاکستان د شاملولو په ګډون ما هم یو لړ وړاندیزونه کړي، باید بحث وشي. د پاکستان په خاوره کې د تروریستانو په مرکزونو باندې باید بریدونه وشي، لکه د ملا منصور په شان چې د پاکستان په خاوره کې په نښه شو نور بریدونه هم باید وشي. اقتصادي فشارونه زیات شي او د افغانستان په امنیتي او دولتي ادارو کې د حقانی د ډلې په شان د ترهګرو ډلو د نفوذ د مخنیوي لپاره باید نور جدي ګامونه واخیستل شي. ښاغلی خلیلزاد وایي په پاکستان کې د وسلوالو په مرکزونو بریدونه مثبت پایلې درلودلی شي. قیمت های هست که باید پرداخته شود در مقابل د نوې فیصلو لپاره په پاکستان کې د ترهګرو په مرکزونو د برید او د تروریزم د ملاتړو هیوادونو په لیست کې د پاکستان شاملول باید یو څه تاوان ومنل شي. دا سینه ده چې دا اوسنی وضعیت زیان لري. زه فکر کوم دا موجود زیان له هغه حالته چې ما پیشنهاد کړی زیات دی. کوم اقدامات مو چې تر اوسه کړي کار نه دی ورکړی، فکر کوم دوام ورکول یې معقول نه دی. زه فکر کوم د نوې ستراتیژۍ د خپلولو ګټه له تاوان څخه زیاته ده، ځکه چې د موجودو شرایطو دوام نور د منلو وړ نه دی. که څه هم پاکستان د کابل په روسي برید کې لاس لرل رد کړي او بیا اساس یې بللی، خو ښاغلی خلیلزاد وایي د حقانی شبکه د ISI له ملاتړه پرته دغه ډول برید نشي کولی. بلخوا په واشنگتن او ورڅېرمه ایالتونو کې میشت یو شمېر افغانانو پرون د پاکستان د سفارت مخې ته مظاهره وکړه. مظاهره کوونکو پاکستان تورن کړ چې د افغانستان په چارو کې مداخله او له ترهګرو ډلو څخه ملاتړ کوي. پروګرام نن د دې لپاره جوړ کړ ځکه چې دا څو ورځې مخکې په کابل کې چې کومه حمله شوې وه، په هغې کې موږ سلګونه افغانان زموږ زخمي شو او مړه شول. نو موږ غوښتل چې د خپل غږ چوپ کړو، خپل غږ اوچت کړو. دلته په امریکې کې چې کوم افغانان یو ځای دي اوسېږي، هغوی غوښتل چې د امریکې کانګرس ته ووایي او د ترڅو چې پاکستان ته پیسې ورنکړي او د پاکستان د سفارت مخ ته راشي او پاکستان حکومت ته ووایي چې د ترهګرو ملاتړ پرېږدي. پاکستان د هغه ټولو ترهګرو ملاتړ ګڼل کیږي چې په افغانستان کې فعالیتونه کوي، په افغانستان کې ډلوژنه کوي، په افغانستان کې ورانۍ کارونه کوي. موږ افغانان باید په یو غږ باندې
د ترهګرو په خلاف باندې ودرېږو، د خپل نظام د خپل سیستم ملاتړ وکړو، ترڅو په افغانستان ثبات امن راشي او رفاهي ژوند کې پیاوړی شي. مظاهره کوونکو د امریکا له کانګرس څخه وغوښتل چې د پاکستان له حکومت سره د امریکا مالی مرستې بندې کړي. په افغانستان کې د امریکا سفارت وایي چې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په کار کې د افغان ولس تر څنګ درېږي. سفارت په کابل کې د وروستۍ زورورې چاودنې او ورپسې د اعتراضونو په دوام نن په یوې اعلامیه کې لیکلي چې یو شمېر وړو سیاسي څیرو د جمعې ورځې له مظاهرو څخه د تشدد د خپرولو په خاطر استفاده وکړه او ځینې کسان یې له مرګ ژوبلې سره مخامخ کړل. په کابل کې د امریکا سفارت شارج دفیر له ټولو افغانانو څخه غوښتي چې خپل اتحاد او پیوستون وساتي. په لندن نړیوالو خبرونو کې ملګرو ملتونو د جمعې په ورځ د شمالي کوریا د پرونکو اقداماتو په غبرګون کې پر پیونګ یانګ نړیوال فشارونه زیات کړل. د ملګرو ملتونو امنیت شورا پر څوارلسو کسانو او څلورو کوریایي کمپنیو نوي بندیزونه لګولي دي. د شمالي کوریا د اټومي پروګرام او بالستیک توغندیو ازموینو نړیواله ټولنه اندېښمنه کړې ده. په ملګرو ملتونو کې د امریکا دایمي استازي نیکی هیلي ویلي چې واشنګټن د شمالي کوریا په مقابل کې پر هر ډول اقدام غور کوي. په آیرلند کې د یو هندي مهاجر زوی او همجنس باس لی واردکار د فاین ګایل ګوندي انتخاباتو په ګټلو سره د آیرلند جمهوریت د صدراعظم په توګه نومول شوی ده. 38 کلن واردکا به د آیرلند لومړنی صدراعظم وي چې په ښکاره همجنس باس ده. دی به د آیرلند په تاریخ کې تر ټولو ځوان صدراعظم هم وي او د اوسني 60 کلن صدراعظم چې د 2011 کال نه راپدې خو آیرلند رهبري کوي ځای ونیسي. واردکار د فاین ګایل ګوندی غړیتوب لري او په پام کې ده چې د هغه ټاکنه د آیرلند د پارلمان لخوا تایید شي. دا په آیرلند کې په یوې مهاجرې کورنۍ کې لوی شوی لومړنی کس دی چې د صدراعظمۍ مقام ته رسېږي. آشنا تلویزیون په یوټیوب کې ستاسې د خوښې پر وخت که غواړئ زموږ خپرونې د دوهم ځل لپاره وګورئ، که غواړئ د هغو پیښو نه خبر شئ چې ستاسې له چاپېریال او ژوندانه سره مستقیمې اړیکې لري، نو په یوټیوب کې د آشنا تلویزیون پاڼې ته ورشئ. د تازه او په زړه پورې معلوماتو او ستاسې ترمنځ واټن یوازې یو کلیک دی. بیا هم خراغلاست. د متحده ایالاتونو په حکومت باندې ورځ تر بلې فشارونه زیاتیږي چې د اقلیم د بدلون په اړه په پاریس کې د شوې موافقې ژمنې عملي کړي، خو جمهور رئیس ټرمپ هوډ کړی چې د دې تړون نه امریکا وباسي. دا نړیوال تړون په 2015 کال کې په پاریس کې د 195 هیوادونو په موافقه لاسلیک شو. چین، متحده ایالات او د اروپایي ټولنې غړي هیوادونه د نړۍ د تر ټولو زیاتې ککړتیا لامل دي. که واشنگتن د اقلیمی بدلون له تړون نه ووزي، نو دا ښایي د نړیوالې تودوخې کموالی سوکه کړي. د اروپایي ټولنې د بهرنیو پالیسیو مشرې فدریکا مغرینی د سې شنبې په ورځ دغه ټکی څرګند کړ. Everything is linked. هر څه د یو بل سره تړلې دي. نو موږ تمه کوو چې امریکا به یو داسې لاره غوره کړي چې د پاریس موافقو ته ژمن پاتې شي. زه پوهیږم چې په دې اړه یو باس روان دی، خو 195 هیوادونو د اقلیم د بدلون یوه موافقه لاسلیک کړې ده او د پاریس د تړون د اهدافو د ترلاسه کولو دپاره به 195 لارې موجودې وي. زه ډاډه یم چې د متحده ایالاتو دپاره هم یو څه ځای شته چې خپله لاره پیدا کړي. ښاغلی ټرمپ په وار وار ویلي دي چې د نړۍ د تودوخې هیڅ ثبوت نشته، خو سپینې ماڼۍ د سې شنبې په ورځ اعلان وکړ چې جمهور رئیس په دې هکله لا کارپوهانو سره تر لا زیاتو بحثونو پورې خپله پرېکړه ځنډولې ده. ولسمشر له ډېره وخته په دې اړه له خپل ټیم سره خبرې کړي دي او هغه به د دې موافقې په اړه تر هغه وخت پورې خپل اعلان ونه کړي چې د جي او هیوادونو له غونډې بېرته راستون شي. پخواني جمهور رئیس باراک اوباما د چاپېریال ساتنې کلک ملاتړی و. هغه په دې اونۍ کې د ایټالیا په میلان ښار کې څرګنده کړه چې متحده ایالات به بالاخره سمه لاره غوره کړي. یو ښه زیری دا دی چې موږ په تیرو اتو کلونو کې یو څه کړي دي. خصوصي سکتور همدا اوس دې ته هوډمن دی چې پاک انرژي زموږ راتلونکی جوړوي. همدا اوس د پاک انرژۍ په اړه پانګونه پیل شوې ده. د ملګرو ملتو پخوانی مشر کوفی انان په یو مرکه کې د اسوسییټډ پریس خبري اجانس ته ویلي چې د متحده ایالاتو پریکړه به په اوږد مهال کې پر نړیوالو هڅو اغیزه ونه کړي. حتی که امریکا سبا ته له دې موافقې نه ووزي، خو زه ورته پیسې ځانګړې کوم چې په څلور کلونو کې به ورڅخه بیرته استفاده وشي، ځکه چې سوداګر او خصوصي سکتور ژمن دي او د پایلو په اړه یې معلومات لري. د اقلیم د بدلون په اړه د ښاغلي ټرمپ موقف
د چاپیریال د فعالینو، ساینس پوهانو او عادي خلکو یو لړ اعتراضونه راپارولی دي. تاج امین، د آشنا تلویزیون، امریکا غږ. او په ورزشي خبرونو کې د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله له ویست انډیز سره خپل لومړنۍ شل اوریزه لوبه وبایلله. افغان لوبغاړي وایي چې راتلونکي لوبې لپاره یې پوره چمتووالی نیولی دی. د ویست انډیز او افغانستان لوبغاړو د لوبې له پیل کولو مخکې د کابل د چهارشنبې مرګونی برید په خاطر څو شېبې سکوت وکړ. پام وکړئ په دې اړه د سان کیټس له ښار څخه زموږ د همکار محمد هاشم حبیب زاده رپورټ ته چې پښتو شوې بڼه رڼا دورانۍ غورځنګ وړاندې کوي. افغانستان په خپل لومړي نوبات کې 11 منډې جوړې کړې او ویست انډیز ته یې د ګټلو لپاره د 111 منډو هدف ورکړ. راشد خان په دغه لوبه کې د افغانستان د نورو لوبغاړو په پرتله ښه ولوبېده او 3 منډې وکړې. ویست انډیز لوبغاړو وکولای شو چې په 14.3 اورونو کې ځان ټاکل شوي هدف ته ورسوي او بریا ترلاسه کړي. خو سیار برایټت د ویست انډیز د ملي ټیم کپتان آشنا تلویزیون سره په مرکه کې وویل چې د افغانستان ټیم کمزوری نه ګڼي. د افغانستان ټیم ته د یو حریف په توګه احترام لرو او د همغه ټیم دی چې موږ ته په نړیوال جام کې ماته راکړې وه. محمد نبی او راشد خان د دې ټیم تکړه لوبغاړي دي. برایت ویت زیاته کړه چې افغانستان باید کم اونه بولو او باید ورسره جدي ولوبېږو. افغان لوبغاړي په پرونی لوبه کې د کابل د پیښې د احترام په خاطر خپلو مټو کې تور بازو بندونه تړلي وو. وحشیانه عمل تر سره سوی زموږ ډېر کورنۍ چې د هغه ځینو شهیدان ملګري ځینې ټپیان یې زه په غم کې او د هغوی سره ما همیشه زموږ ملي اتلان چې په غم کې شریک دي او د هغه لپاره موږ چې د دعا وکړه د میچ په سر کې د دې لومړۍ بریا سره د دریو شل اوریزو سیالیو په لړ کې ویست انډیز 1-0 مخکې دی. دویمه شل اوریزه د شنبې او درېمه د دوشنبې په ورځ ده. رڼا دورانی غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن. بیرته ګرځو کابل ته. یوې سرچینې امریکا غږ ته تایید کړی چې د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی د 11 طالب بندیانو د اعدام حکم لاسلیک کړی دی. ویل شوي چې محاکمو دا کسان په تروریستي بریدونو کې د لاس لرلو په جرم د اعدام په سزا محکوم کړي دي. د افغانستان حکومت وروسته له هغې د دغو کسانو د اعدام کولو تصمیم نیولی چې په کابل کې یوې زورورې چاودنې لږ تر لږه 100 کسان ووژل او سلګونه نور عام افغانان زخمیان کړل. طالبانو دغې چاودنې کې لاس لرل رد کړي دي. د دغو اعدامونو په باب د حقوقي چارو د کارپوه شیرین خان حبیب نظر اخلم. ښاغلی حبیب، همدا اوس د امریکا غږ د کابل سټوډیو نه راسره وصل دی. حبیب صاحب سلام، پروګرام ته په خیر راغلی. خلک د کابل د چاودنې عمله سخت په غوسه دي. د طالب زندانیانو اعدام به روانه غوسه څومره راکمه کړي؟ وعلیکم السلام. لومړی تاسو ته او بیا ستاسو له طریقه محترم لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. وعلیکم السلام. یو څه چې ډېر زیات مهم دی هغه دا دی چې د افغانستان د نافذه قوانینو په اساس هر څوک چې په کومه جزا محکوم شوي هغه باید اعدام شي. نو ولسمشر غنی هم هماغه کار وکړ او د محاکمو هغه پریکړه چې تر ډېر وخته پورې معطل وه او د اعدام جزا ورکړل شوې وه او د هغوی تطبیق یو څه ځنډول شوی و. نو وکولی شو پرون د ځنې خلکو د احساساتو د کنټرول لپاره دا اقدام ترلاسه کړ. البته دغه اقدام ممکن لزان سره منفي فایل مولري او مثبت فایل هم ولري، ولی یو څه ډیر زیات مهم دی هغه دا دی چې دغه چاودنې پورې تړاو ورکول د طالبانو شبکو ته یا که حقانی وي او یا هم د نور ډلو وي دا د دوی له وسه پورته خبره ده. او زه فکر نه کوم چې د دوی اعدام به یوازې بس نه وکړي. حکومت باید په نورو لارو چارو باندې وکولی شي نورو چارو څخه استفاده وکړي او داسې یو طریقې نه لاسرسی پیدا کړي تر څو نړیوال نظر او په خصوص کې د ملت نظر سره یو کړي تر څو هغه تروریستي ډلې او یا هغه همسایګان چې د افغانستان په امور کې داخله کوي د هغوی په مقابل کې راپورته شي. ولې دغه وروستی اقدام یې د ستایلو دی؟
ځین خلک پوښتنه کوي چې که دغه زندانیان پیدا محکوم شي نو ولې وختي ورته سزا ورنکړل شوه چې د کابل له حادثې وروسته حکومت یې د اعدام کولو حکم صادر کړ؟ یو شی چې متاسفانه په دې اوسني نظام کې د ځینې پیښو سره سیاسي برخورد کیږي، ځینې قضایاو سره د اعدام جزا ډیره پخوا دوی ته ورکړل شوې وه. البته د دوی د تعلیق په کې راوستل او یو څه وخت دوی ته نور هم ورکول تر څو همداسې په زندانونو کې پاتې شي، دا په شکل د اشکالو په اوسني وخت کې حکومت یو سیاسي استفاده وکړه. خپله جزا ورکول هم یو سیاست دی. البته د دغې جزا نه د دغې پیښې په اړوند یو سیاسي استفاده وکړله تر څو د خلکو هغه نظرونه چې د نظام او د خاص کر د ملي وحدت حکومت په وړاندې راپورته شوي دي دغه څه آرام کړي. ځینې داسې نور شیان هم دي چې د سولې پروسې په اړه باندې، د سولې د پروسې په امید باندې چې موږ ورځ سولې ته ورسېږو. ځینې نور مسایل هم شته دي چې همدغسې مسایل لکه څنګه چې اعدام جزا دي په تاریخ حالت کې پراته دي. نو د دغو مسایلو تر څنګ یو شمېر خلک په دې باور دي چې بهرني هېوادونه نه غواړي چې پر هغو مجرمینو د اعدام حکم تطبیق شي چې ترهګریزو فعالیتونو کې لاس لري. دوی وایي چې له مخالفینو سره یو شمېر بهرني وګړي بندیان دي، ځکه نو یو شمېر هېوادونه افغان حکومت نه پرېږدي چې د وسلوالو مخالفینو زندانیان اعدام شي. دا خبره څومره حقیقت لري؟ یو شی چې ډیر زیات مهم دی هغه مالک مخکې هم ویل چې دا دوه بوده لري. دا مسایل یو شاید منفی اثر هم ولري او مثبتې پایلې هم باید ولري. منفی پایلې شاید دا ولري چې د دغه اعدام سره د طالبانو لکه څنګه چې ګواښ کړی و د دوی ګواښونه یو څه نور هم شدت پیدا کړي او دا په عمل باندې واوړي. ولې یو څه چې مثبتې پایلې دي هغه دا دي چې د خلکو نظرونه د حکومت په اړه، د دغه اقدام په اړه د حکومت ستاینه کوي. چارواکي اوس هم لکه د انس حقانی په اوس هم په زندان کې پروت دی چې د هغه د اعدام حکم شوی باید هغه اعدام شي. ولی د بهرنیانو موضوع دلته ممکن یو څه اثر ولري. ولی ډیر څه چې ډیر تاثیر لرونکي دي هغه خپله د حکومت خوشبینی ده چې ګواکې یو ورځ لکه څنګه چې حزب اسلامي د افغانستان د حکومت سره یو ځای شي، د سولې پروسې سره یو ځای شي او دغه نرمښت وکولی شي د طالب جنگ د جنگ د لیکو څخه د حقوقي چارو کارپو شیرین خان حبیبو چې د طالب زندانیانو د اعدام په اړه د افغان حکومت پر حکم یې خبرې کولې. له 15 کلونو راهیسې د امریکا غږ د یوه هدف لپاره هڅه کړې ده، د امریکا غږ منشور ته ژمنتیا. له افغانستان او پاتې نړۍ څخه موثق خبرونه، د امریکا معرفي او هر اړخیز بحثونه، د لسګونو کالو په تجربې سره د نړۍ پېښې او هغه څه چې تاسو ته مهم دی رپورت ورکوي. هر ورځ له هرې لارې د امریکا غږ آشنا، موثق، د اعتبار وړ او هر اړخیز. په امریکا کې د ماشومانو د انګلیسي ژبې د املا یا سپلینګ د کلنی سیالیو په وروستي دور کې انین یا وینی لومړی مقام وګاټل. هغې لغتونه یو په بل پسې هجا کړل او له داورانو څخه یې په پرله پسې توګه د وضاحت غوښتنه کوله. د نوموړي سیال روحان راجیف د یو لغت په ناسم هجا دویم مقام خپل کړ. دا دیارلسم ځل دی چې یو هندي الاصل امریکایي په امریکا کې د املا د کلنیو سیالیو لومړی مقام ګټي. د سیالۍ ګټونکي انانیا ته $40,000 جایزه ورکړل شوه. درنو لیدونکو، د نن لپاره مو خبرونه همدومره. تر دې دمه مو له ملتیا منندویم. تر بیا.